اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سوره الفاتحه مکیه وهي سبع آیات دا سوره فاتحه د مستو سر خپل پښته شیدته الحمد یای مکی دا په هجرت نبی صلی الله تعالی علیہ وسلم مخشر نزيل دا او په لاسه و آیاتی نه دی زنه علماویای تفسیر شی وینځلا خبر ارسی جدا صورت مکیه دا صورت الفاتحه او مدنیه دا په مقام کرما شهر نازلو او په مدینه منوره شهر نازلو انا پک فرمای بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله شیری کام پنوم د الله الرحمان چړای مهربان دا په دادنی او په ټول مخلوقاته بندي الرحیم چړای مهربان دا په اخرات شه په مسلمان بندي نه په کافری بندي نن بهر حال ایو ول اسام د شوال دا 1444 هجری دو او انګریزي 1 مئی 2030 الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین الحمد طول سنا صفات کی دی لله ثبتی خالص الله لنا سرانگ الله دا رب العالمین چې سوتين کوي د ټولو مخلوقات دا الرحمن چې دای مهربان دا په دادنیو پټول مخلوقاته بندې الرحیم چې دای مهربان دا په اخرات شي په مسلمانو بندې نه په کافيره بندې مالک یوم الدین داس اعلی محمد سن صفات به نوې چې چشتان دا مالک تا یوم الدین د ورځې د جزاو او د سزا بهر حال د سورته فاتحه نومینه فاتحه او فضایل ډیر زیاته خبرې یي بداسه سورته فاتحه مکیه جنا علماء ویی چې دا مدنیه سورته او د هرنګ علماء تفسیر فرمایي چې دا سورته دوا ور نازل شوې ده یوه رې په مقام وکرمه شه بل ور په مدینه منوره شه وایي د سورته فاتحه یا الحمد ډیر نومینه دي اول او نومیه فاتحه الكتاب ده ځکه جمیست زکران شریف چې ریکوی اول اول الحمدنا شریف کی دعا هم نومي فاتحه القران دا قران پاک اول اول شروعو الحمد سردو دريام نومي ام الكتاب د امنا اصل اصل د کتب تفسیر شبین اسلام مستقلهه برarsi ام الكتاب نوم یاده ام القران نوم یاده اصل المساني نوم یاده سوره منجات یاده اور سورت سوال یاد اصول کې مستوزه اعلانہ سورت حمد یاده سورت شکر یاده سورت حجر شاله پک فرمایي ولکد اتینا کا سبع من المصان والقران العظیم د مبارک توي چې بشکه مش توتا او ایتینا درکړي دي اغه من المصان چې بار بار دهورو کیږي تکرار کیږي مستوس کا نفل وی کفاره زوی کا واجبی سنت وی او د هرنګي منځنه به ر همشاي وي زکه دې ته ماساني وي وي او دي اوه ايتينه والقران العظيم علاوه ته چې مو تاسو ته توطا قراني پاک ډېر لوی دي عظمت ولادي ساتل ولا راکې تو په مدر کړای لاله بهر حال په دا سورته الا پاک امام بخاري رحم الله فرمایي چې دې سورته فاتحا نوم کې شرسل شو په حدیثه شه ام الكتاب زکه چې قران شريف اديغي زينه مستوسي ریکي الحمدلله رب العالمين او کلاچ مستوس مين کي نياتوتري سبحانك اللهم و ينور سبيح مستوس الحمدوي بيداسوره فاتحه بار خل ډير فزایل دغادي چې مستوس یې مونځ په هر رکعت شوی آی دا دې فضیلت پر کافی خبرو احاديث شرفي چې دې دی ډير فزایلي بخاري شريف 242 نمبر صفحه جلد نمبر دوم شه نبی کریم صلی الله تعالی علیہ وسلم فرمای اعظم سوره فی القران په قرانی پاک شه دلوی سوره الحمدو درنګ سنن ترمذی شه امام ترمذی رحم الله فرمای چې نبی کریم صلی الله تعالی علیہ وسلم دی الحمدو متری کویل چې مودا الله کا سامي درنګ سوره نه پتو راشه نازلدا دارنګه سورۃ الحمد نه په انجیل ش نه په زبور ش نه په قرانه پاک ش او د هغه حکیم امام مستدرک رحم الله روایت تا چې سورۃ فاتحه دا ابزر القرءان دا, دا په قرانه پاک ش په ټوله نه بهترین سورۃ دا غدا ځنه حدیث شرفی چې جایور الحمد لله اې دې دمره اجر سو به وګټل لکه دوه ته هاي قرانه پاک کې جو ولکه دوي سه لکه شل چې پر قران شریف تلاوات یې کوي بلدي ابو امامه باهلي رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبي کریم صلی الله تعالی علیہ وسلم ارشاد مبارک تا چې سلویر شاهینا اده اعلی د خزورین اور نازل شوی دي چې اده ارش لوند دي او سلویر د ایزنا نرادا شاهینا دي بهر حال چې پاش بل شاهین شتا چې یو ام الکتاب الحمد د ارش لوند دي چې سمره د اعلی خزونه انر نازل او بل ایت القرسی وبلد سورة البقرة آخرية آتينا لله ما في السماوات وما في الأرض وبل سورة كوثر إنا أعطيناك الكوثر دهارنج إمام مجاهد تبعيدا ومفسرين شلو درجات إمام مجاهد صحابة كرام الشهوال والدرجات عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه ودوام درجات عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وإمام مجاهد تبعين شلو شخصيات إمام حسن بصري رحمة الله عليه ریچ ایبلیس ملعون سلوورو ورشل اول چکلا سورته فاتحار نازل شو الحمدور نازل شو د خبيز ډیر سخت, سخت ورشل دویم چکلا دای ملعون شو علا په کې جناتینارو بوسلو د ډیر سخت سخت ورشل دریم چکلا دای اسمونین امزکه تر کې سوله ډیر سخت جانل او سلورام چکلا ای نبی کریم صلی الله تعالی علیہ وسلم بیاستر شو دای مبعوث ولا په مبار ارولل د ډیر سخت سخت ورشل دا خبره تفسیر در منصور شد بهترین تفسیر دا امام جلال الدین سیوطی رحمه الله درنګ صحیح مسلم شه جبرائیل امین دی نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم په خدمات شه حاضر شو او اسمون طرفنا یو اوذ ور شو جبرائیل امین خپل نظر مبارک اسمون طرف ته چکو دلای اویل چې په اسمون شه یاد روزا خروسه ولا چې دینه مخشه اس په ردا دروزا ون نو خروسه یو فرشتار وغل نازل شه جبرئیل مين عرض وکړی چې تاسو پرستا د چنن ورزه په دېنه مخشه دوم زکته ندر غلی دې فرشته نبی کریم صلی الله تعالی علیہ وسلم ته سلام یا وکړلو او نبی کریم صلی الله تعالی علیہ وسلم ته خوشخبری زرایا ور کړلو او دا وی ته چې ته په دوه نور سره خوشول شې چاته نه مخشه هي سنه بي ته انورینه اروشنه اره نو خدای پاکونه دی ور کړی اول اول فاتحه الكتاب الحمد لله خدای پاک یو نور یو رنو یو نبی تعالی دویر کړی ابل ای سورۃ البقره اخیری ایتین الله ما فی السماوات زکج بوداشي دا وګونی دی ای دیوژن الاتا مقبول بندا هغه دی دا چې سکتي الا نه غوښتیکو لک الا پاکی ادعونی استجیب لکم تاسو مون غوښتکای سولینا کای زه تاسو دوخه مخا کابلوا بهر خل دې ډیر فضیلت ترتیب وار به انشاء الله تفسیر شارسی الاده میستو ستول د قرانی پاک چې ساه مطلب د سم مقصد دی د نیو تر لړجلې چې میشتوس نالا پکا پیرایو کو ا میړه کبیره و تیرادو اسما سر پر سن سبزر سمې دې ستو زه لوی شخصیت وو دوه ور امرانه قران پاک ترجمه ما نه کړیږي اغلي کی چې مو کلا پو ګکر شي قران پاک ترجمه شری کړل د د حسین علي صاحب نه شری کړی و بیا مو ته یو شاګیرت شنه ستلو دا سه عجيبه جهالت ته لکنن سوه چې مخ وړه وي ار سیتا خلق واخبر کوي ا قران پاک تفسیری ته ترجمه ته سکه واخ نه ور کوي بیا وی بی. چې مو به یوټوب سیر بولې شه مواد خدای تفسیری نه وګاراسي قسم بیا وی چې یو ملګری ته و چې ناوینه دمره تفسیری نه کسه وی چې نا دا میرزه موریدو اے میرزه مورید راغو چلا پاکواله ول سورۃ بقرہ شی برسی انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون او نبی صلی الله تعالی علیہ وسلم کدی ډراوي کفار او مشرکین منافقین کانی ډراوي قران پاکه حدیث کوي ته بیانوي کنه د ایمان ن روري به تصویر به سوی وی آی چې دمو برک وظیفه دادو چې دایې تبلیغ کو د الله پاک حکم به خلک ته ورشي او د الله پاک د نکړل شي نه لا تکربو الزنا زنېتا نش دېما ورسې جاس نه نه برح حکم دی ورسیبه بیا نبی او د پیغمبر ورس چې پیغمبر ورسنه العلماء ورسد الانبیا د دې دی ډیوټي دی وظیفه دادو چې خلک ته د قران او حدیث په صحیح طریقه سره بیانوي نه عمل کړي نکړل ا دې خپل د خلک طریقادو أمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين طيبين طاهرين إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين